د پاره کوي په کشمیر کې د و میاشتو نه کرپی و یو مسلمان आवाज نه چوت کړي نن دویم ورځ د په پاکستان کې در باندې لا کرپی نه پېښ کړي نه او د کرونا وایرس د نوم غوندي یو شیز نه تاسو دومره دغه جوړ کړي چې د کورونا نه نه راوځي د مرګ نه دومره یاري دلیا د مرګ نه تخته د مرګ نه خلاصي نشته خپل منځونه او دسونه کوي جمعهتونو ته تعلیم اچوي احتیاط ضروري دی زه دا نه وایم چې احتیاط مه کوي خپل احتیاط کوي د مرګ نه چرته تختې خو تر اوسه پورې څوک د مرګ نه تختېدلي هغه سړی ما ته راولې چې زه ولې په کروڑو انعام ورکړم د مرګ نه خلاصي نشته خو د مرګ نه څوک پټېدی شو نو دا غټې مخبرې به اوس ډکې نه وي دا به ټولې خالي پرتې وي نو ټول مسلمانانو ته وایم ټیک ته د الله یو عذاب په موږ راغلی مسجدونه کولاو کې مدرسې کولاو کې توابونه کولاو کې په مدینه منوره کې زیارتونه کولاو کې چې دا ټول مسلمانان وجاړو الله ته وجاړو د الله نه معافي وغواړو فریاد وکړو ته دوی کو په سجده ورته پرېږدو چې هغه الله موږ معاف کړي زموږ نه ناراضه دي چې د خپل الله رضا کړو ټول مسلمانانو ته زما پیغام دی ویډیو اصل مقصد دا دی.